موږ مشر زمونږ د پښتون سوشل ډیموکراټک پارټي د سینیئر وایس چیرمن د جرمني څخه زمونږ خوږ میلمه محترم محمد شیرین خان ګردیوال ته بلنه ورکوم، پاس کوم ورته چې راشي او هغوی چې څه په زړه باندې دي د پارټۍ د پروګرام مطابق تاسو ته ویل غواړي هغوی به ستاسو مخکې ودرېږي او تاسو ته به د خپلو خیراتو اظهار وکړي. محمد شیرین خان ګردیوال. قدرمنو ملګرو دوستانو او عزیزانو، ما څو میاشتې د مخه د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند په یو سیمینار کې د افغانستان روانه جګړه او د پښتنو تباهي او په افغانانو دغه تپلې شوې جګړه د بهرنیو سیاستوالو او رسنیو په بعضو ویناګانو او اسنادو یو په دروغو ولاړه جګړه ثابته کړه. نن بیا د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند په نننۍ غونډه کې چې د برتانیې د برمنګم په ښار کې کېږي، په دې خبرې وکړم چې د افغانستان په دروغو ولاړه جګړه د آلمان د 15 انسټیټیوټونو د عالمانو او ماهرانو له نظره هم په موږ تپل شوې یو بې هدفه جګړه ده. خدا باید دلته په زغرده وویل شي چې د دغې جګړې شا ته امریکایان خپل خاص او ځانګړي هدفونه لري. د پورتنیو یادو شویو انسټیټیوټونو په حواله دغه جګړه هیڅوک ګټلی نه شي. معنا دا شوه چې دا جګړه به همداسې روانه وي او که څنګه. کله چې ما دا خبرې لیکلې نو ما ته د پښتو دا متل را په یاد شو چې اوبه خړې که او میان نیسه. آیا امریکایان، غربیان او زمونږ ګاونډیان همدغه د پورتني متل لوبه زمونږ سره نه کوي؟ مهمه خبره دا ده چې ولې دا ټوله لوبه د پښتنو د سر په قیمت پیل شوې ده. آیا پښتانه د داخلي او بهرني دښمنانو د شومو هدفونو ښکار نه دي؟ دې ته مې 15 سوالې شاته کړي دي. درنو عزیزانو، پورتنیو 15 آلماني انسټیټیوټونو چې کوم د فریډینس ګوډ اختن دا جرمنی ده، د سولې د 2010 میلادي کال په تړاو د عالمانو او ماهرانو کوم نظر جوت کړی دی، دوی هم د افغانستان روانه جګړه بې سره او بې پښو بولي او وایي چې په تېرو 9 کلو کې چې په افغانستان کې د نوې ستراتیژۍ په هکله کومې پلټنې شوي دي، په دې هکله پورتنیو عالمانو او ماهرانو خپل نظر او دریځ جوت کړی دی او وایي چې که نه دي وي او که سبا امریکایان او غربیان به د افغانستان څخه وځي. خو مهمه پوښتنه دا ده چې دوی راغلي څه نه وو. دا پوښتنه یو څه تشریح غواړي. د پورتني راپورټ له مخې د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما ویلي دي چې د کال 2011 میلادي په دوبي کې به د افغانستان څخه د امریکایي پوځیانو په ایستلو پیل کوي. خو دا خبره باید دلته په ډاګه شي چې د جګړې د ختم او پای کوم نښه نښانې له تر اوسه پورې په نظر نه ښکاري. اړینه خبره دا ده چې د غربیانو له نظره د افغانستان د راتلونکي سیاست په تړاو څرګندې مرکزي لاسته راوړنې تر اوسه پورې نه تر سترګو کېږي. د دوی په نظر یو اعتباري په کار پورې کومه طبقه یا ګروپ نشته چې دوی پرې ملا وتړي. تر اوسه پورې د غربیانو ادعاګانې او تبلیغونه د افغانستان په تړاو دا و چې د افغانستان بیارغونه، د القاعده او طالب د منځه وړل، ترقی او پرمختیا، د حکومت کلک ملاتړ، ټولنیز ریفورمونو ته لار هوارول، تر ډېره حده پورې پورتنۍ ادعاګانې او تبلیغ په ډېرو لومړنیو پړاوونو کې په ډاګرو سر دی او یو زیاته برخه لا تر اوسه پورې په نمایي لارو کې د تندکونو سره مخ ده. د سولې د راپورټ له مخې پورتنۍ ټول کارونه ناکامه دي. د همدې کبله د امریکایانو او غربیانو سیاست او ستراتیژي هم د افغانستان په تړاو ناکامه ده. د پورتنی راپورټ د اټکل له مخې 2001 میلادي کال د سپتمبر د پیښې نه وروسته په افغانستان کې د 13,000 نه تر 30,000 پورې وګړي په حق رسېدلي دي. تنها په کال 2009 میلادي کې د پناما د اټکل له مخې 2,412 افغانان مړه شوي دي. پورتنی راپورټ زیاتوي چې که ناټو او د ناټو پوځیان وخت په وخت زیاتېږي، نو همدغه د پوځیانو زیاتېدل هم د خلکو او ولس په منځ کې وحشت، ویره او ډار زیاتوي. د نو معلوماتو په حواله چې امریکایي پوځیانو د قندهار په ښار کې د خپلو پوځي عملیاتو د کولو په تړاو ترسره کړي دي، وایي چې په سلو کې 95% خلک په قندهار کې د امریکایي پوځیانو د عملیاتو په ضد وو. سربیره پر دې په همدغو سیمو کې د امریکایانو د عملیاتو له کبله د دغو سیمو 250,000 وګړي کډه کېدو ته اړ شوي دي او خپل کورونه یې پرېښودي دي. د افسوس خبره خو دا ده چې دغه خلک په خپل وطن او هېواد کې کډه په سر ګرځي.
امریکایان او غربیان بل کومه لاره نه ویني په غیر د دې څخه چې د طالبانو سره کمپرمیس یا روغې جوړې میدان ته راوځي. په دې هکله خبرې اترې لا د ډېرې مودې راهیسې پیل شوي دي. د افغانستان د حکومت مشورتي جرګه چې د روان کال د جون په دومه نېټه په کابل کې وشوه په همدې لړ کې یو لومړی قدم و. امریکایانو او غربیانو ته نوره پته لګېدلې ده چې د دوی ادعاګانې او فرمایشونه ترسره نه شو، بلکې دوی د یو ستر اقتصادي کړکېچ او بوج لاندې راوستي دي. د پورتني راپور د معلوماتو په هکله امریکا د کال 2001 میلادي څخه تر 2009 میلادي پورې 228 میلیارد امریکایي ډالر د افغانستان په جګړه کې تر اوسه پورې خرچ کړي دي. سربیره پر دې نړیوال اقتصادي کړکېچ په صنعتي او پرمختللي هیوادونو کې د بیکارۍ او د خلکو د ژوند د سختیو له کبله خورا لانجې رامنځته کړي دي. په اروپا کې ورځ په ورځ په بعضو هیوادونو کې لانجې او کړکېچونه زور اخلي. ښه بېلګې په تېرو وختونو کې د یونان هېواد و. که چېرې نړیوال اقتصادي کړکېچ لږ نور هم سخت شي، نو په یو ګڼ شمېر اروپایي هېوادونو کې لکه بلغاریا، رومانیا، ایټالیا او اسپانیا کې به ستر پولیسي پاڅونونه رامنځته شي چې د دغو پاڅونونو پایلې او نتیجې به بیا خورا خطرناکې وي. د همدې کبله ډېر اروپایي هېوادونه په دې لړه کې دي، په دې لټه کې دي چې د افغانستان څخه خپل پوځیان وباسي، ځکه چې دغه هېوادونه نور د افغانستان د جګړې د مالي بوټ توانۍ نه لري. هالند او بلجیم او استرالیا به په نږدې راتلونکي کې خپل پوځیان د افغانستان څخه وباسي. د امریکا د یو ورځپاڼې په حواله د یو امریکایي پوځي خرچه په بشپړ ډول په یوه کال کې $1 میلیون په ګوته شوي دي. د آلمان د یو مشهوري مجلې شپیګل د روان کال د مای د میاشتې د یوې ګڼې په حواله د آلمان د دفاع وزارت هم په افغانستان کې چې کومې خرچې کړې دي، دوی دغه خرچې ډېرې ټیټې ښودلې دي، حال دا چې دغه خرچې ډېرې اوچتې دي. د پورتنیو ټولو خبرو څخه داسې څرګند د پورتنیو ټولو خبرو څخه داسې څرګندېږي چې امریکایان او غربیان په افغانستان کې نوره دغه جګړه په دې شکل په مخ کې نه شي وړلی. نن دی او که سبا دی، دا مال نه زرغون شا دی. په اخره کې باید دا په ډاګه ووایم چې تر اوسه پورې یو سیاستوال هم، دا ډېره مهمه خبره ده، تر اوسه پورې یو سیاستوال هم د واشنګټن نه نیولې تر بروکسله پورې دا نه شي ویلي چې په حقیقت کې په افغانستان کې په اوسني وخت کې څه روان دي، ځکه چې د دغه هېوادونو د چپ سیاست پلویان او راست پلوه محمد اکار سیاست سیاستوال به بیا دا پوښتنه کوي چې آیا د دغه سیاست لپاره چې تاسو په افغانستان کې وکړ دومره پولیس وژنه وړینه مناسبه وه